جی لدون کو دا وخو تاسو درستم کې لاړې ما جنگریز خان ڈرائی فروٹ کم چې رستم کې دے نزدیک بونری اڑا تاغه اونر ما سره ولال دے تاسو ټول ته کم دی نو دا درخواست دی چې د آئنده جمعې پر ورځ باندې با پر رستم بای پاس کې سوپر لیگ چې کم کرکټ ټورنمنٹ لګېدلې دی یو ډیر غټ ایونت دی دا د تاسو درستم غټ ایونت دی دا کم از کم 40-50 دن دا گیم دی په دې کې به موږ کوو د جمعې پر ورځ باندې فنی پروګرام تاسو نه به کوو سوالونه او تاسو به راکوئ جواب چا چې صحیح جواب راکو نو اسپیشل د جنگریز خان ڈرائی فروٹ د طرف نه به تا انعام ملاویږي دا د اونر ما سره ولاړ دی اونر صاحب چې چا سوال ټیک کو او جواب صحیح کو مثال به تورو نو انعام به ورکوئ جی بالکل اغیل امنگا پرائز ورکو چا چا صحیح صحیح جواب ہونے رکھ لو اغیل تو باقیدہ انعام ملاوی گی ورکو بولا انشاءاللہ ٹھیک چوا گورا انعام انعام ہوتا ہے خدا دی کی آگا پو پلی اور خدا دی کی آگا دڑے پلی خدا اس طرح انعام ملاوی گی او انشاءاللہ دا آئندو جو میں پروز باندے تیم یاد ساتے سردردی میں بجے انشاءاللہ منگا پروگرام گو او تاو سنبا کو پنی سوالونا او تاو سنبا ورکے جوابونا او سپیشل دا جنگریز خان ڈرائی فروٹ دا طرف نا انعام والے او دا ویڈیو لگا دا مار شیر کے ٹول